السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خواتمي ملغري ناس ما شاء الله پما گران تپوس پتے کوچ ما شاء الله سنگ چلے ملغرتیا مزاکی کنا کی پرنسپل سیب ڈیرا منانا محمد رحیم خاری سیب ملغرتیا ڈیرا مزاکی خوجی نیت او خلوص دا نیت صفائی خلوص ور پکی ملغرتیا دا ڈیرا مزاکی چی دا لالچ نا پاکی او ماشاءالله محمد رحیم خاری صاحب دا سر تعارف محتاج نه دی په سوشل میډیا باندې زموږ مرګره دی او ډیر ایوان زبردست انسان دی او نن دسی شارټ په بازار کې ملاو شو نو داسې اول کې غوندا پروګرام موږ یې دغه نه به دغه کړو نو هغه ملګرتیا او هغه ګپ شپ پکې دی نو د دې وجې نه ډیره مزه کوي ډیر خوند کوي چې سړی د ملګري سره میلاو شي یو څو خبرې وکړي یو بل سره کښېني په هغه ژوند په دغه باندې یو څو خبرې وکړي نو ملګرتیا چې نیت خالی شي نو ډیر زیات خوند کوي. جزاک الله. ها جزاک الله پرنسپل صاحب زما زړګیا الله دې عمر کې برکت واچوه برکت شي ګل ګلزار شي په الله ګران شي او الله دې زړه ټول حاجتونه پوره کا او ټولو ملګرو ما درخواست چې بھائی پر لګي یو بل سره مینه محبت شروع کړي او یو بل ښکلا ورکړي دا زموږ په کار راځي. جزاک الله. الله دې زموږ استاد ټولو په مال کې جان کې اولاد کې برکت واچي. ډېر ډېر مننه عبدالرحمن صاحب. الله تاسو ټولو دین ښکلا راولي او الله دې په کم دي کې الله دې ښایسته ژوند نصیب کړي د زموږ تر ښایسته ملګری او ماشاء الله ښایسته اخلاقو والا ښایسته کردار والا نو ماشاء الله کله په دې دنیا کې ملګری لګ لګي نو په ما باندې ګران دی. زړه مې غواړي چې زړه ولا ورکړم خو افسوس دا زړه نالي. نو بس ما